ډاکټر صاحب یو بل یو غزل ووایه یا یو خوندور غوندې کلام او هغه کلام زما ستاسو ډېر خوښ دی تېرېږي رانه واړه سهارونه په نفرت کې تاسو څنګه دغه شانتې ما اورېدلی او دي نو که هغه تاسو نو ډېره مننه ډېره مهرباني موږ یې واورو زموږ د مینهوال هم ګوري ورته نو هغوی کېدای شي چې هغوی هم خوښ شي فطرت صاحب لومبی مطلب ده چې تېرېږي رانه واړه سحرونه په نفرت کې تېرېږي رانه واړه سحرونه په نفرت کې همدغه شان د ژوند ټول ماښامونه په نفرت کې او له ژونده مو خوند وانخېست هسې لاړو تېر شو له ژونده مو خوند وانخېست هسې لاړو تېر شو ابه شو تېرو بېرو واړه خوندونه په نفرت د ژونده مو خوند وانخېستو هسې لاړو تېر شو ابه شو تېرو بېرو واړه خوندونه په نفرت او چې حسد وکې نه وي او لالچ وي ګیر چاپېره فطرت صاحب چې حسد وکې نه وي او لالچ وي ګیر چاپېره چې حسد وکې نه وي او لالچ وي ګیر چاپېره له ژونده به لازم ځي راحتونه په نفرت او د ژوند د یو سپرلي مو خوند وانخېستو په ژوند کې ژوند د یو سپرلي نه مو خوند وانخېسته په محفل کې مړه غلی کښېنه خیر ولې ورانې خیر دی ډاکټر صاحب خیر دی تاسو ووایئ خیر جذبات واخیستی دی خیر د ژوند د یو سپرلي مو خوند وانخېستو په ژوند کې بس خزان برباد کړل ټول ګلونه په نفرت هیچا د معاشرې ونه کړه یو بل سره مینه فطرت صاحب د معاشرې غلی کښېنه ته هیچا د معاشرې ونه کړه یو بل سره مینه په زول زمونږ برباد شول ټول سوچونه په نفرت دا دې نه وایي بیا اډومې مې نه ته د ویلو سره وځه لرې شه زه خیر دی او یو ځای کې چا د یو ځای اوسېدلو سوچ ونه کړو فطرت صاحب دا په شعر نه پوهېږي مړه څه خوبه دې جوړ کړی څنګه دا بیا وایي یو ځای څنګه اوسېدلو یو ځای کې چا د یو ځای اوسېدلو سوچ ونه کړو تقسیم دي د هر چا ښکلي خیالونه په نفرت دا ورته بیا ووایه دا ورته ووایه که نه دا ووایه جوخ کې دا ورته بیا ووایه او کامیاب به نه شي چرې چې نفرت ظلم زیاتی کړي کامیاب به نه شي چرې چې نفرت ظلم زیاتی کړي واقع چې د دنیا تلې قامونه په نفرت دا دې بیا نه وایي دا دې بیا نه وایي تاسو په شعر پوهېږئ نه نو څه به ووایم تاسو په شعر پوهېږئ د دې شعر په مقصد پوهېږئ نه پوهېږو ښایست به د خوشرنګ ګلانو خپله بربادېږي ښایست به د خوشرنګ ګلانو خپله بربادېږي د حسن یې څوک سم واخلي رنګونه په نفرت دا آخري شعر مې بس اخر مونږ به کله د یو بل په قدر پوه شو شاجي سباون وایي تېر شول وختونه په نفرت اخر مونږ به کله د یو بل په قدر پوه شو شاجي سباون وایي تېر شول وختونه په نفرت